Hello and welcome back, my dear students, to your English class. Today we are going to study the second part of Lesson 4, and by studying this lecture we will finish Unit 8, Lesson 4, and we will start a new unit in the upcoming lessons. Let's start with the name of Allah, who is the most merciful, compassionate and almighty. Today we are going to study this, the second part of Lesson 4, and this lecture is at page 79 and 80 of your grade 7 English book. So open your books, turn to page 79. Let's start and finish. Let's start the second part of Lesson 4 and let's finish Unit 8. ګران زده کوونکو تاسو ټول ته بیا هم ښه راغلاست. وایم په دې هیله چې ښه اوسئ. نن ورځ موږ د څلورم لوست دوهمه برخه لولو چې په اتم څپرکی کې دغه لوست دی او آخري برخه ده. دغه لوست په لوستلو سره موږ اتم څپرکی هم پای ته ورسوو. دغه لوست هم ستاسو د اته اووم ټولګي په اتم څپرکي کې او نهه اویاوم اتیاوم پاڼو کې د کتابونه مو راخلاص کړي. نهه اویاومه پاڼه راواړوئ. راځئ چې دوهمه برخه د څلورم لوست پای ته ورسوو او اتم څپرکی هم پای ته ورسوو. Review پای ته ورسوو. Before to start our today's lecture, let's have a short look to our previous lecture. At the previous lecture, which was Unit 8, Lesson 4 and Part 1, there we have studied about 3 sections. The first section was phonics, the second section was listening, and at the end you had a homework too. That was the 3 sections that we worked on Lesson 4 Part 1 at our previous lecture. ګران زده کوونکو previous lecture ته یا تیر lecture ته هم یو کتنه کوو. په تیر lecture کې چې اتم څپرکی څلورم لوست لومړۍ برخه وه، هلته موږ 3 برخې درلودلې. په 3 برخو باندې مو کار هم وکړه. د phonics برخه وه چې د غږ پېژندنې علم کې مو short I sound چې تلفظ کېده هغه مو ولوسته. ترڅنګ listening برخه مو درلودله، د اورېدلو یا هم د غوږ نیولو، او په پای کې هوم ورک مو هم درلوده، کورنۍ دنده، او هیله مند یم چې تاسو مو کورنۍ دنده ترسره کړې وي. So let's start our today's and our final lecture of Unit 8. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. راځئ چې د نن ورځ لیکچر هم پیل کو. Our today's lecture is Unit 8, Lesson 4, Part 2. Here we have many sections, 6 sections to study about them. The first section is vocabulary, the second section is speaking, the third section is conversation, the fourth section is writing, the fifth section is Unit 8 vocabulary, and at the end you have a homework too. So you should do your homework and solve your homework because it's important for you. ګرانو زده کوونکو د نن ورځې لوست به هم پیل کو. د نن ورځې لوست مو د اتم څپرکي دوهمه برخه ده، د څلورم لوست چې دلته موږ ډېر برخونه لرو، شپږ برخې لرو، ډېرې برخې لرو، دلته شپږ برخې لرو. So let's start from the first section which is vocabulary. راځئ چې له لومړۍ برخې څخه پیل کړو. لومړۍ برخه زموږ vocabulary ده. vocabulary د لغاتو برخه ده. تاسو ته د لغاتو په برخه کې یو انځور راوړی. انځور کې 8 شمیرې دي. انځور هم ډیر شیان دي په دغه انځور کې لیدل کېږي. البته د یوې کوټې انځور دی. تاسو ته ویلي چې look at the picture. دغه انځور ته وګورئ، look یې کوئ. And write the names of items next to the numbers. دی بیا وای وروسته له هغه نه تاسو نوم واخلئ، ونوموئ هغه توکي چې په کوټې کې دي او نږدې دي دغه نمبرونو ته. په نمبرونو کې څه اشاره کړې تاسو به دغه نومونه لیکئ. مثلا فرست نمبر چې ده a picture or a drawing، یو نقاشي یا یو انځور دی. دوم کې چې دی یو کاوچ دی. مثلا دریم کې چې ده پیلوز دی، بالښتونه دي. څلورم کې چې دی مثلا څه شی دی، لامپ دی چې هلته څراغ ته اشاره شوی. پنځم کې مثلا میز دی چې تاسو به وایئ څه شی ورته وایي. شپږم کې هم یو ساعت دی، دیوالي ساعت ته څه شی وایي. تاسو وکابلري کې به دا لیکئ. په اومه شمېره کې هم هلته یو شی راژوړند دی، تاسو به وایئ چې هغه څه شی دی. اتمه شمېره کې هم بله اشاره شوې ده. نو تاسو دغه ټولو ته کلمې پیدا کړئ. اول پښتو باندې پیدا کړئ، بیا هغه وژباړئ. ډکشنري کې سمارټ فون نه مو کار اخیستلی شئ، هارډ ډکشنري نه کار اخیستلی شئ. دغه اته شمېرې به تاسو د اکټیویټي په ډول باندې تکمیلوئ، کاروئ به او حتما به حلوئ هم. نو دا زموږ د vocabulary section و. Let's go to the other part which is speaking. Here in speaking section we have a pair work. In pairs, discuss about changes you made in your room this year.
دلته د سپیکینګ په برخه کې هم چې یو فعالیت دی اکټیویټي دی او جوړی کار دی ان پیرز دی تاسو به بحث کوئ د هغه بدلون اړوند چې تاسو په کوټه کې راوستی دی دغه کال. So here you should discuss about changes you bring in your home and especially in your room. So you should discuss about those changes that you made in your room exactly. Especially you can talk about your house too. نو ګرانو زده کوونکو په دغه برخه کې د سپیکینګ برخه کې تاسو باید ډسکس وکړئ بحث وکړئ د هغه بدلون په اړه چې تاسو دغه کال په خپله کوټې کې رامنځته کړی دی. نو په ځانګړي ډول باندې کوټه دلته یاده شوې خو تاسو کولی شئ د هغه تغییراتو یا بدلونونو په اړه چې ستاسو په کورونو کې ترسره شوي دغه کلونه نو هغوی په اړه تاسو کولی شئ ډسکس وکړئ وغږیږئ ووایئ چې what you made what kind of changes you made to your house or your room. نو دې په اړه تاسو ان پیر کې ډسکس وکړئ بحث وکړئ. Let's go forward to the other section which is conversation and here you have also an activity. راځئ چې بل سیکشن ته ځو conversation ته. دلته هم تاسو یو اکټیویټي لري یو فعالیت لري په سر کې تاسو ویلي چې complete the conversation. دغه محاوره وایي complete کوي بشپړی کوي. محاوره هم د ناهید او د شکیلا ترمنځ ترسره شوې. نو زه تاسو لږ لارښوونه کوم اکټیویټي ده تاسو باید کار کوي کمپلیټ کوي بشپړی کوي ځکه اتم څپرکی زموږ ریویو دی بیا کتنه ده مرور دی دا هغه درسونه دي چې ټول موږ کار کړي دي حتی کنورسیشنونه هم موږ کمپلیټ کړي دي. نو ناهید او شکیلا ترمنځ کنورسیشن ترسره شوی. ناهید وایي how many people are there in your family. ستاسو په کورنۍ کې څو غړي دي یا څو کسه ده ستاسو کورنۍ. بیا شکیلا به ورته وایي چې مثلا my family has 6 members or 10 members or 20 members. نو دلته د شکیلا کنورسیشن خالی او بلانک او سپیس پاتې شوی تاسو به دا ډکوئ. بیا ناهید مثلا بله پوښتنه کوي کله چې د کورنۍ په اړه پوښتنه وکړه نو بیا د چا په اړه پوښتنه کوي کولی شي د پلار په اړه د ورونو په اړه د هغه ممبرز چې د شکیلا په کورنۍ کې بیا وي بله پوښتنه تاسو دلته جوړولی شئ. بیا شکیلا ویلي مثلا ځواب ورکوي چې my father is 50 years old. How many people are there in your family. دلته د پلار په اړه پوښتلی دي چې how old is your father. ستا پلار څو کلن دی. بیا هغه وایي چې my father is 50 years old. زما پلار 50 کلن دی. بیا بیرته شکیلا پوښتنه کوي له ناهید نه چې how many people are there in your family. ستاسو په کورنۍ کې نو څو غړي دي. په همدې ډول باندې د کنورسیشن برخه اکټیویټي تاسو کار کوي اسانه ده ډېره اسانه ده تاسو کولی شئ او زه په تاسو باندې باور هم لرم. نو راځئ ګرانو زده کوونکو چې بله برخه ته لاړ شو. بله برخه زموږ د رایټینګ برخه ده. د رایټینګ برخه هم مهمه برخه ده ځکه رایټینګ هم د ژبې یو له اړینو ډیرو سختو مهارتونو څخه ده. هر څوک لیکونکی نه دی په یو ژبه کې. لومړنی مهارت اوریدل دی چې هر څوک په لومړي سر کې دغه مهارت زده کوي. دوم مهارت سپیکینګ دی. درېمې بیا ریډینګ دی. آخرنی او سخت رایټینګ دی. نو رایټینګ ډیره مهمه ده. ستاسو ډیره توجه دغه برخې ته غواړم. رایټینګ برخه کې تاسو ته ویلي چې you want to make a new house. Describe it in a paragraph. وای تاسو غواړئ چې یو نوی کور جوړ کړئ او تاسو دغه نوی کور چې جوړوئ دغه شرح کړئ په یو پاراګراف کې چې تاسو به یې لیکئ. نو دا هم یو اکټیویټي ده تاسو په کار وکړئ او مهمه ده او تاسو باید وشي کړلی چې ویې لیکئ. تر دې دمه کوم لوستونه چې موږ لوستلي دي. So dear students, this was our today's lecture. At the end, our last part is let's have a question here from Ahmad. Please Ahmad. خونکه made څه معنا لري؟ There in speaking section, discuss about changes you made in your room this year. احمد هم ډېره ښه پوښتنه وکړه وایي د میډ د کلمې معنا په پښتو ژبه کې څه ده. موږ هلته په سپیکینګ برخه کې ولوستل چې ځکه ډسکس و اکټیویټي و فعالیت و هلته مو ویلي چې discuss about changes you made in your room this year. وایي تاسو د هغه بدلونونو په اړه وغږیږئ چې رامنځته کړي دي جوړ کړي دي دغه کال په کور کې یا په کوټې کې. نو میډ احمد جانه میډ جوړولو ته وایي. هغه هم په تیره زمانه کې جوړ شوي ته وایي. میک چې ده جوړولو ته وایي. نو احمد جانه په دې لږ ته پوه شوی اوسئ. میډ د میک دویم حالت د تیرې زمانې کې پرفیکټ ټینسونو کې استعمالیږي. So our last section is Unit 8 vocabulary. اتم څپرکي vocabulary لغاتو برخو ته هم راورسېدلو. مهمه برخه ده دلته لغات دي. ما تاسو ته ژباړلي هم دي نو تاسو ښه ورته پام وکړئ. زه تاسو ته لولم او ژباړم یې.
په لومړي سر کې بیکري دی. بیکري چې دی هم نانوایي ته وایي، خبازي ته، او هم ترڅنګ شیریني پزي ته وایي. نو کلیف بله لغت دی، بله کلمه ده چې د ناونز په ډله کې دغه کلمې راغلي، ټول نومونه دي. مثلا بیکري نانوایي یو نوم دی. کلیف صخرې ته وایي، یا هم لوی تیږې ته، لوی ډبرې ته وایي. کلیپ چې دی، کلیپ هغه کلیپ چې مثلا کاغذونه تاسو پې نیسئ، کلیپ دی. په ټوله کې کوین بله کلمه ده چې سکې ته وایي، اوسپنیزې سکې ته پیسو ته وایي. فارمر چې ده دهقان ته وایي. ترڅنګ فلم چې دی، فلم هم فلم ته وایي تاسو چې وینئ. او فست سوک ته وایي، او فارمولا هم فورمول ته وایي. په ریاضیاتو کې دغه سره موږ کار کوو. ګفت هم تحفې ته، یا هم څه ته وایي، په پښتو کې څه ته وایي، ډالۍ ته وایي. آفرین. ګفت ډالۍ ته وایي. هل چې د تپې ته وایي، او ال بیا مریض ته وایي، یا ناجوړه او ناروغه ته وایي. کنډرګارډن چې دی کودکستان ته، یا هم وړکتون ته وایي. نیوز خبرونه ته وایي، د خبرونو ټولګې ته نیوز وایي. او نیوز پیپر بیا ورځپاڼه ته وایي. او فزیکس هم یو علم دی چې د فزیک علم دی. سایز اندازې ته وایي. او سن هم لمر ته وایي. بیا که چیرې یو او شي نو بیا سن زوی ته وایي. ټپ چې دی نوک ته وایي، د یو شي نوک ته ټپ وایي. او په همدې ډول باندې د وربس برخې ته هم ځو. په وربس کې چې کومې کلمې دي، بیهیو رفتار کولو ته وایي. هغه کومه کړنه چې تاسو ترسره کوئ، how you behave، څه ډول اخلاق کوئ، کردار کوئ، دې ته behave وایي. ایگزامین چې دی بررسي کولو ته وایي. هماغه فعالیتونه چې کولو ته وایي، ازمویلو ته وایي. ریټرن چې دی بیرته راتګ ته وایي. او سلایس هم ټوټې کولو ته وایي. کله چې تاسو یو شو، دا د ورب د برخې لغات ول. اجکټیوز ته هم ځو چې صفتونه دي. دلته awarded هغه کس چې جایزه یې اخیستې وي، جایزه لرونکي کس ته وایي. او هارد ورکینګ زحمت کشه ته، هغه کس چې ډیر زیارکښه وي، نو هغه ته هارد ورکینګ سو از ان اجکټیو، یو صفت دی. کاین هم مهربانه ته وایي. زړه سوی والا کس ته وایي. او آوټډور له کور نه د باندې، یا له دروازې نه د باندې، دا هم یو اکټیویټي، یو اجکټیو دی البته. او پینک ګلابي ده، رنګ ده، یو صفت ده چې اجکټیو دی. پاسبل هم ممکن ته وایي، چې پاسبل هم کیدای شي چې اجکټیو شي، صفت شي. او پراود هم ویاړ ته وایي ګرانو زده کوونکو. او په پای کې د اډورب په برخه کې هم د قید په برخه کې موږ ته د کاملی لغت راغلی چې کام آرام ته وایي. او کله چې کاملی شي نو په آرامه ډول، په آرامه توګه. So my dear students, this was our last lecture of Unit 8. I wish you learned a lot from this lecture. At the end, you have a homework too. So your homework is write 10 sentences. Use Unit 8 vocabulary words. تاسو به په کورنۍ دنده کې په دې چې تر دې دمه لوست ټول زده کړی وي. اخري لوست د اتم څپرکي کې ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې لس جملې به لیکئ او د اتم څپرکي لغات به پکې کاروئ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.